دلته کتر ډیره د دولتي واکمنې او وسلوالو ډلو ترمنځ بریدونه همدا تور سرک ټاکي. خو د برېښنا دا نړول شوې پایا د پاخه سرک پر غاړه ده. ښکاري چې د برېښنا پایو نړوونکي تر پخوا اوس ډیر زړور شوي. د برېښنا ریاست ځانګړی ټیم دلته د شپې رارسېدلی، خو تېره شپه ورته امنیتي مسؤلینو د نامعلومو دلایلو له امله د کار اجازه نه ده ورکړې. په پایې سهار کار پیل کړی او یوه ورځ به نور هم وخت واخلي. د یوې پایې څلور واله لږه یا څلور واله پکې له بینه تللي دي. د ماینو له سبابه موږ همغه وخت زمان ساحې ته ځان راورسو. تحقیقي ټیمونه موږ ټول تدابیر لرو او کار هم نظامیانو اجازه د شپې رانه کړه او سبا یې څلور الا پنځه بجې شروع د کار وکړه او کار هم جریان لري. د کابل په شمال کې د برېښنا پایو نړول تکرار شوي او ګڼې اندېښنې زیږولې. دلته د مافیا او باجګیری په اړه اندېښنې وي، خو د برېښنا شرکت مسؤلین وایي تر اوسه ترې کومې ډلې د باج غوښتنه نه ده کړې. مشخصا کومې ډلې موږ ته مراجعه نه ده کړې، د موږ سره تماس نه نیولی، د باج په خاطر یا د پیسو په خاطر یا بل ملحوظ باندې. خو دا د امنیتي ارګانونو دنده او وظیفه ده چې هم تاسیسات وساتي او هم د دې عاملین چې تاسیسات ړنګوي دا ونیسي او د قانون منګلو ته وسپاري او همداراز د افغانستان له خلکو سره دا موضوعات شریک کړي چې څوک دي او څه غواړي. طالبانو په ورته بریدونو کې لاس لرل رد کړي او کومې وسلوالې ډلې تر اوسه دا پړه نه ده منلی. خو پوښتنه دا ده چې ورته بریدونه څوک کوي او موخې به یې څه وي. څېړونکي دلته د اقتصادي مافیا او باج اخیستونکو له شتون اندېښنې لري. خو که طالبان وای، طالبان خو په افغانستان ټولو ځایو کې شته دي، هلته بې پایې الوزولې وای. نو دا هغه دي ورانکارې ډلې دي، باج اخلي او افغانستان حکومت تهدیدوي. په دې کې دوه ډوله خلک لاس لري چې یو په دولت کې دي خو د دولت نه دي، دویم هغه خلک دي چې د خپلو موادو د خرڅلاو دپاره نامشروع بازار پیدا کوي. د برېښنا پایې د رغولو چارې روانې دي او مسؤلین یې د ژر رغولو ژمنې لري. وایي عاجلې پایې نشي رامنځته کیدای او د برېښنا پرچاوي به د ویجاړې شوې پایې تر رغېدو موجوده وي. پلازمینې په شمال کې د پایو نړول کومه نوې خبره نه ده. دا په تیرو دوه میاشتو کې څوارلسمه پایه ده چې د نامعلومو وسلوالو ډلو له لورې له ورته برخلیک سره مخ کیږي. دغه پایه تیره ورځ نړولې او په یوه کوچنۍ چاودنه یې د کابل ښار میلیونونه وګړي له برېښنا محروم کړي. که څه هم وسلوالې ډلې د ورته بریدونو مسؤلیت په غاړه نه اخلي، خو په دغو سیمو کې د مافیا شتون په اړه اندېښنې لا پر ځای پاتې دي. فیصل ځلان، شمشاد تلویزیون، قره باغ.